خو موږ نه وو خبر چې په کوچلاغ کې به زما خپل پښتانه سپیان دوی پنجابي افسر په خوله باندې ما ته لار نیسي زما مخ نوکري واخیستل ته چې سپایي سوې ستا هغه پښتونولي دا سوله چې ته نن د خپل پښتون په مخ کې ولاړ یې ستا هغه پښتونولي نن دا سوه چې ته یو افغان مور ته ولاړ یې چې دا کډه موړه ته نن یو پښتون ورور ته ولاړ یې چې د جو پیسې دې راوکاږه ته نن یو پښتنې خور ته ولاړ یې چې د خوږوالي دې راخلاص که ته نن یو پښتون افغان ورور ته ولاړ یې چې د لاس هات دې راخلاص که ستا دغه پښتونولي سوه ستا دغه قرابت سولو زه به تا ته چیلنج درکوم ته په پنجاب کې یو بل پنجابي افسر ته یو بل پنجابی ور وښیه چې دا زما دپاره راوګرځوه یا لار ونیسه قسم په خدای که ستا دپاره هغه خپل پنجابی بې عزته کړي د دې پښتون قام د غږ پورته کولو دپاره د دې مظلومیت د ښکاره کولو دپاره هلته پر ډیورنډ کرښه د پاسپورټ خلاف چې کوم پرلت روان دی د هغه د غږ پورته کولو دپاره او په دې ریاست کې چې د افغانانو سره کوم جبر روان دی د هغوی د نیولو دپاره د هغوی د مالونو او جایدادونو د ضبطولو دپاره راغلي یو نو ستاسو څخه هم هیله کوو چې تر هغه ساعته پورې راسره کښېنئ او ملګري سئ چې تر څو پورې خپل هدف ته نه یې رسېدلي او تر څو پورې مشرانو فیصله نه وي کړې ملګرو موږ چې د چمنه څخه را روان سو په لار کې پښتانه ولاړ ول چا به اوبه راکولې چا به ډوډۍ راکوله چا به چای راکولې د کوچلاغ در ولس سفرې چې هم راورسېدل دغسې مینه یې راکړله خو موږ نه وو خبر چې په کوچلاغ کې به زما خپل پښتانه سپیان دوی پنجابي افسر په خوله باندې ما ته لار نیسي زما مخ موږ چې ته به تعلیم وکړې ته به شعور واخلې موږ چې ته به نوکري وکړې ته به د دې کام په ښه ورسې لیکن تا چې نوکري واخیستل ته چې سپایي سوې ستا هغه پښتونولي دا سوله چې ته نن د خپل پښتون په مخ کې ولاړ یې ستا هغه پښتونولي نن دا سوه چې ته یو افغان مور ته ولاړ یې چې دا کډه موړه ته نن یو پښتون ورور ته ولاړ یې چې د جو پیسې دې راوکاږه ته نن یو پښتنې خور ته ولاړ یې چې د خوږوالي دې راخلاص که ته نن یو پښتون افغان ورور ته ولاړ یې چې د لاس هات دې راخلاص که ستا دغه پښتونولي سوه ستا دغه قرابت سولو زه به تا ته چیلنج درکوم ته په پنجاب کې یو بل پنجابي افسر ته یو بل پنجابی ور وښیه چې دا زما دپاره راوګرځوه یا لار ونیسه قسم په خدای که ستا دپاره هغه خپل پنجابی بې عزته کړي لیکن ته هم د تنخوا بالا زیات کار نه کوه موږ خو ویل چې دا به پښتانه وي په انتظامیه کې به زموږ خپل پښتانه ولاړ وي چې که پر موږ بده ورځ راتلل سخته ورځ راتلل نو د بلا مخته به دوی درېږي خو د بلا در مخه دوی غاښونه راچیچي دوی ګوتې راته څنډي ملګرو زموږ دلته د راتګ مطلب موږ لیونیان نه وو موږ مستان نه وو په چمن کې د یوې میاشت څخه پرلت ناست دی د دوو غوښتنو دپاره چې هلته پر ډیورنډ کرښه باندې پاسپورټ نه منو که چیرې هلته دا لکه پاسپورټ سي بیا به د کوچلاغ د هوټل والا هم کار ولاړ وي بیا به د ځنګله د موټروان هم کار ولاړ وي بیا به د سرانانو د دکاندار هم کار ولاړ وي یوازې د دې څخه د چمن ولس نه متاثره کیږي د کراچۍ څخه تر کوټې پورې بیا تر کندهاره پورې دا ټول یو چرخولی ژوندی وي چې تر څو پورې د مشر منظور پښتون کاروان وي او زموږ په حدودو کې یو څاڅکی وینه وي ځکه موږ د ریاست نور نه ازموي موږ د 2008 څخه تا په ملګرو مشران ناست دي هغوی به وینا درته وکړي موږ ته لږ د شعور خپرولو لږ د ولس د بیدارولو لږ د پیغام د رسولو دپاره دا درته وایو دوی پر ډیورنډ کرښه باندې
پاسپورټ لاګو کوي تاسو به اورېدلي وي آیا تاسو یې ورځ د دې خلکو څه دا پوښتنه کړې ده په دې 15 کاله کې دې خلکو د چمنو خلکو ته د کوچلاغو خلکو ته د سرانانو د کلابلاو د ځنګل خلکو ته آیا امن ورکړی دی یا نه دی ورکړی آیا روزګار ورکړی دی یا نه دی ورکړی آیا تعلیم ورکړی دی یا نه دی ورکړی زه ژوند هم په خواست غواړم زه تګ هم په خواست غواړم اخر تا ماته راکړي څه دي بیا چې ته زما د خولې څخه د لاس څخه د جوب څخه مې پیسې کاږې پر دې کونج ولاړ دې مسافر ته ولاړ پر دې کونج ولاړ خپل پښتون سپایي ورته ولاړ وي څومره د بېننګۍ او د پېغور ځای دی یا چې ته زما د خولې څخه د لاس څخه رس کاږې بیا چې زه احتجاج کوم بیا چې زه فریاد کوم بیا به ته ماته وایه چې نه ته احتجاج نه شې کولی ولې ته خدایه زه سجده درته وکړمه ولې ته یې څوک تا پر ځان د چا خیال راغلی دی چې څو وژلی سي هغومره مړکه خو لیکن دا کام نور اویړ سوی دی دا به نه ټیټ سي نه به خر سي نه به ستړی سي او نه به پر شا سي